درنو لیدونکو په همدې موضوع بحث لرو. په بحث کې راسره دوه قدرمن میلمانه د سیاسي چارو شنونکی ښاغلی سید قریب الله سادات او د سکایپ له لارې راسره په خپرونه کې د سیاسي چارو شنونکی ښاغلی بشیر زرمست دی. دواړو میلمنو ته ښه راغلاست. کور رمضان. ښاغلی سادات، تاسو نه غواړم بحث راپیل کړم. د پاکستان نه د افغان کډوالو د ایستلو د پروګرام په تړاو باندې د پاکستان لنډمهالي حکومت د کورنیو چارو وزیر تازه یوه طرحه جوړه کړې چې په 3 پړاوونو کې به افغان کډوال پاکستان او بهر کیږي یا به وځي. دغه طرحه تاسو څنګه بولئ؟ د لوی او بخښونکي خدای په نامه تاسو ته، تاسو لیدونکو اوریدونکو او همکارانو ته سلام وړاندې کوو. وعلیکم سلام. متاسف یو په دې کې چې د 40 یا 15 کاله میلمه پالنه وایو، زحمت وایو، تکلیف وایو، انډیوالي، دوستي، همسایګي، انسانیت، هر شی چې و د لنډمهاله بې معنا بې مفهومه حکومت چې نوی پاکستان ته راغلی دی دا ټوله په اوبو لاهو کیږي. دا باعث کیږي چې هم د افغانستان نظم خراب سي د اقتصادي او اجتماعي د لحاظ نه، هم د پاکستان د سیاسي لحاظ نه بعد له دې نه هغه ثبات نه پاتې کیږي. دا نور ورونه هلته چې پاتې کیږي هغه اعتماد له لاسه ورکوي، خپل سرمایه د پاکستان انتقالوي او د پاکستان سرمایه او تجارت ته صدمه رسیږي. د افغانستان تاجر و سرمایه گذار و مهاجر و مکتبی و متعلم و محصل ته صدمه رسیږي. دا یو غلطه په ذات کې یو غلطه پریکړه دي. دوم دا د ملل متحد له خوا نه دوی ته وی چې په دې شرایط کې چې افغانستان کې ضم روان دي او ډېره مشکلات و ناخواله دي، افغانستان د تحریم په حالت کې د سیاسي نظام سوال لاندې دی، یعنې رسمیت نه لري. او دلته د مکاتب او د پوهنتونونو مشکلات دا و چې خلکو ډېره خپل اولادو په خاطر پاکستان ته لاړو، اقامه رښتیا نشته، مشکلات سته. اما د یو ښه ګاونډي په خاطر دا فکر کول. اما د پاکستان د اوسنی سیاست غلطه پالیسي چې هم د دوه ملکونو د لرې کولو باعث کیږي، هم د تفرقه باعث کیږي، هم د هغه ورونه چې دلته یو کور دلته دی بل کور هلته پېښور کې دی یا په کویټه کې دی، دوه ورونو مثلا. خو طبیعي ده چې هغه شرایط پاکستان نه دی برابر کړی چې دا مهاجر قانوني سي. دا بعض مهاجرین اقتصادي مهاجر دي، بعض سیاسي مهاجر دي، بعض مجبوري مهاجر دي. یعنی د څنګه د څه مشکلاتو په خاطر چې تللی دي یا افغانستان کې. ما مخکې دا خبره وکړه چې مثلا اوس د مهاجر تاسو بعضې په دې شرایط کې چې افغانستان تر اوسه پورې هغه د روسانو او د شوروي د دورې نه په افغانستان په کلیو بانډو او دشتو کې ماین پاتې دی، سپین شوی نه دی، په سرې کرښه دی هغه ساحه. بیا 20 کاله د امریکایانو د یرغل او ظلم و قطعات نظامی وسایل منفجر نشده پاتې دي. بیا دا مونږ تاسو دا 1000 کسه مهاجر نه دي یا دا 15,000 ځوانان نه دي چې خیر ده لکه ایران غوندې چې دا ظلم کوي دا کار وکړي. کډوال چې باسي کډوال خو د لکه دا ماشوم په دې ځمه کې چې هغه پاکستان هوا ته ګوره او د افغانستان هوا ته ګوره دا ډېره متفاوت دي او دلته خطر حیاتي شته، مشکلات اقتصادي شته، مشکلات قانوني شته، ډېر مشکلات هم دوی ته پیدا کیږي هم موږ ته. که دا پاکستان د سیاسي د لحاظ نه دا کار کوي هم غلط دي، که امریکا یا انګلیس ورته دستور ورکړی دي دا هم غلط دي، که دوی د پنجاب او د پښتنو مشکلات د عمران خان او د نواز شریف د ډلې دا سیاسي مشکل او په افغانانو باندې فشار راوړي دا هم غلط دي. ځکه چې دا کار په اصول کې برابر نه دی. ته څنګه په دې فاصل کې په دې وخت کې مخکې د دې نه چې د امارات اسلامي سره باید تفاهم کړی وی چې مثلا مونږ په اول بهار کې موږ ته ویلي وو چې دا کار کوو، یو کال تاسو ته وخت دی، د یو کال نه وروسته مونږ نه مهاجر منو، نه غیر قانوني منو، نه قانوني، نه بل کوم اصول په نړیوال اصول کې دي هغه در سره منو، نور د هغه نه منو. مونږ خو داسې فکر کړی دی چې د پاکستان یا د مونږ هغه ګاونډي چې دی د 40 کالو یو بل سره مونږ ډېره ښه رابطه درلوده، مثلا امیدونه درلوده. اوس دا امیدونه ټوله ناامید حالات کې راغلی دي. بله، ستاسو په باور باندې یو منفي لور ته دغه حرکت ځي. درست بیرته راګرځو. ښاغلی سادات مننه. ښاغلی زرمست، تاسو ته هم ښه راغلاست. کور رمضان چې بلنه منلې ده. د پاکستان د لنډمهالي حکومت د کورنیو چارو وزیر دغه وروستۍ طرحه تاسو څنګه یادوئ یا ستاسو په شننه په دې تړاو څه ده؟
سلامونه تاسو ته، ستاسو قدرمن مېلمه ته، د ټولنیوز ټولو محترم اوریدونکو ته وعلیکم د السلام. ټولو جوړ صحتمند اوسئ. مننه. کور مو ده. ګورئ، د مهاجرو مسله داسې ګونګۍ مسله نه ده، دا یو انټرنیشنل یا بینالمللي مسله وه چې په 1951 کال کې په دې کې د ریفیوجي د جنیوا کنونشن جوړ شو او هغه د مهاجرو ټولو مسلې په هغه باندې بحث کړی دی او هغه کنونشن چې د 148 مملکتونو امضا کړی دی او هغه مملکتونو چې په هغه کې امضا هم نه ده کړې د کسټمري انټرنیشنل لا په بنسټ باندې دا یو نړیوال قانون جوړ شوی دی چې ټول نړیوال حکومتونه په دې باندې اړ دي چې د هغه نه سرغړونه ونکړي. بیا په 1998 کې یو بل پروتوکول هم د دې سره ضمیمه شو چې هغه هم د مهاجرو مسلې ډېر په ښه طریقه باندې په بحث شوی دی، مادي موجود دي. نو دغه د مهاجرو مسله چې کومه یو ده دې ته نن ریفولمنټ پرنسپل وایي چې هغه په هیڅ حالت کې نه د هغه نه سرغړونه باید ونه شي، که هغه جنګي حالت وي، که هغه اضطراري حالت وي، که هغه بل حالت وي. د دې مطلب دا دی چې کله چې مهاجرین یو هیواد ته راشي، که هغه خپل سیاسي اسایلم چې ورته وایي یا پناهګزینۍ کیس چې ورته وایي، که هغه هم ونه لري، نو د دې په بنسټ باندې چې دلته کېدای شي چې په هیواد کې یو خطر موجود دی، که هغه د ازادۍ بیان د وجې نه وي، که هغه مثلا د ریس د وجې نه وي، د دین د وجې نه وي، یا د بل د وجې نه وي، نو ته دا نشي لیږلی. دې ته به ته پناه ورکړې او دوی به په هغه وخت کې ځي چې کله هغوی ته هلته هېڅ ډول خطر نه. او دا یو بل پرنسپل هم دی د نړیوال قانون چې کله مهاجر چې کوم هیواد ته ځي هغه په زور باندې نه ایستل کېږي، دوی به په خپله خوښه باندې ځي. نو په دغه اروپایي هیوادونو کې چې خلک اوسېږي د همدغو بنیادونو په اساس باندې اوسېږي، که په اردن کې فلسطینیان مهاجر دي په همدغه بنیاد دي، که نور هیوادونو کې دي همدغه دي. صحیح. ښاغلی سرمست، دغه بنیادونه یا دغه قوانین جوړ دي. پاکستان ولې سادات صاحب ورته اشاره درلودله افغانستان ته د ژمي فصل روان دی، هوا په سړېدو ده، پاکستان ولې دغو قوانینو یا دغو مسایلو ته نظر نه کوي او بالاخره د قوانین ټول ته پښو لاندې کوي، په خپله پرېکړه ټینګار کوي؟ ګورې، پاکستان په یو ډېر کړکېچن حالت کې اوس قرار لري چې اقتصادي پلوه د سیاسي پلوه په یو انزوا طرف ته تللی دی او د بده مرغه چې مهاجرو نه د یو سیاسي اوزار په توګه همیشه استفاده شوې ده، اوس هم کېږي او په آینده کې به وي. نو کله چې هم د افغانستان سره د پاکستان اړیکې خرابېږي یا مثلا منفي طرف ته ځي، نو دلته په مهاجرو باندې فشار راځي او هغوی کوشش کوي چې مثلا هغه خپل سیاسي فشار چې دی په دې طریقه باندې یا د تورخم په طریقه یا سپین بولدک په د لارې نه دا وارد کړي. او بل خبره دا ده چې دا داسې غټې پالیسیانې یعنې دومره لوی ګام دا د لنډمهالو حکومتونو کار نه وي. لنډمهالي حکومتونه صرف دې دپاره راځي چې هغوی د ټاکنو ته لارې هوارې کړي او بس صرف دومره وکړي چې تر ټاکنو پورې دغه سیاست چې نظام چې کوم دی دا برقرار وساتي. د دې اصلي منشأ چې ده هغه په بل ځای کې ده. دا صرف او صرف دغه لړمحاله حکومت چې د اصلي منشأ یې ستاسو په باور کوم ځای کېدی شي ښاغلی زرمست؟ موږ تاسو ټول پوهېږو چې په پاکستان کې سیاسي ګوندونه څومره خپلواکي دي او شاته یې څوک ودرېږي، څوک یې لرې کوي. اوس تاسو وکتل د پاکستان کې د ټولو نه محبوب ترینه او غټ ترینه پولیټیکل پارټي چې وه هغه پی ټي آی د عمران خان ګوند و. موږ وکتل چې په څه رقم لرې شو، محاکمې څومره ازادې دي او رسنۍ څومره ازادې دي. تاسو فکر وکړئ چې دا کوم ازادي چې په افغانستان په رسنیو کې دا اوس په پاکستان کې د دې نه ډېره کمه ده. نو شاته چې کوم اصلي قوت دی هغه ټول پېژني چې څوک دی. نو زه فکر نه کوم چې دلته به یې ویلي. مننه. کور ودان ښاغلی زرمست. بیرته راګرځم ښاغلی سادات، د سیاسي فشار یادونه وشوه. د افغان مهاجرینو یا افغان کډوالو نه تل په پاکستان کې د سیاسي افزارو په توګه باندې ګټه پورته شوې، اوس هم ګټه ترې پورته کېږي. فکر کوئ د پاکستان د لنډمهالي حکومت د مسؤلینو یا چارواکو وروستۍ پرېکړې یا اقدامات هم د افغان کډوالو په تړاو باندې چې کوم کېږي
د اسلامي امارت باندې د سیاسي فشار واردولو دپاره دي که سیاسي فشار دی اسلامي امارت نه دوی څه غواړي؟ ګوره د پاکستان اوسنی شرایط سیاسي برخورد په دې معنا نه دی چې امارت اسلامي باندې فشار او د امارت اسلامي په دې فشار باندې تر تاثیر لاندې راشي. د امارت اسلامي ته مشکل نشته، د افغانانو مشکلات یعنی د ولس مشکل دی. اصلي خبره دا دی چې اوس نواز شریف خپله په خپل کړنو باندې تر تعقیب لاندې تر تحقیق لاندې دی. عمران خان مثلا بندي دی یا مشکلات لري. د پاکستان سیاست په دې حال کې دی چې غواړي چې د خپل سیاسي موخه بل خواته واړوي. مثلا د خلکو اوس خلکو چې توجه بل خواته اړوي. او بالکل خلکو چې تظاهرات کوي اوس هماغه پنجابیانو مثلا سندي او لاهور او نه پوهېږم په پېښور او په کویټه کې خوسته دا خلکو هم د مهاجر په هکله خبرې کوي، نه د خپل سیاسي موخه باندې، نه د دې په خاطر چې نواز شریف مشکل سیاسي مشکل لري څنګه راغلی دی پذیرایي کیږي هغه ته زمری ویل کیږي، او عمران خان چې هغه رښتیا یو مترقیخوا یا داسې یو متحد سړی و چې د پاکستان بقا دپاره یا فکر هم کول یا د حکومت د کورنۍ نه ایستل چې د ذوالفقار علي بوټو نواز شریف کورنۍ په دې 80 کاله د حکومت ګروګان نیولی و، دی غوښتل چې د ملي حکومت جوړ کړي، د انګلیس د منګول نه خلاص کړي. داسې یو موضوع ورته پیدا کړی دی چې د پاکستان او د نړۍ موخه ټوله په همدا باندې وشو چې اوس که 4 میلیونه یا 2 میلیونه یا 1 میلیونه مهاجر باسي نو د افغانستان سیاسي وضعیت اقتصادي وضعیت په کوم حالت کې دي دا د دې منلو زغملو او راوړل سخت دی. او پاکستان سیاسي اقتصادي وضعیت تر تاثیر دا لاندې راغلی دی چې ټول کسبکار فکټري بازارونه دوکانونه تجاران افغانان دي، نو دلته اقتصادي نظم خرابېږي. نو د ټولو خلکو د اصلي موخه دا دی چې سیاسي قرباني شوی دی، ځکه چې اوس نواز شریف د تګ دپاره کوم اصول اجازه ورکوي چې یو کس چې تر تعقیب لاندې دی هغه سردار سي چې نواز شریف دی او بل سړی چې مثلا عمران خان دی هغه تر تعقیب لاندې او زندان سي. ښاغلی سادات زرمست بشارت درلودله چې د کډوالو د ژوند په تړاو باندې چې هر هیواد کې ژوند کوي د هغې په تړاو باندې د کډوالو نړیوال قوانین جوړ شوي دي. دغه قوانینو په اساس یو وګړی کولی شي په هر ځای کې ژوند وکړي، ژوند ته دوام ورکولی شي، البته د قوانینو په پام کې نیولو سره. پاکستان ولې د خپلو خلکو د پام اړولو دپاره افغان کډوال ټارګټ کړل؟ خو څه وکړي د خپل د هغه ټي ټي پي چې د پاکستان سره په جنګ کې دي سیاسي احزاب اوس غیر فعال شوي دي، اقتصادي وضعیت ورشکسته شوی دی، انفلاسیون اوج ته رسېدلی دی، د هغه طیاره چې ملي او پیایې او طیاره دی چې د نړۍ سره رابطه لري 200 څو پروازونه فسخه شوي دي چې د اقتصادي وضعیت خراب دي. نو داسې یو خبره پیدا کوي چې د سیاسي موخه خلکو نه په اصطلاح خلاص او داسې فکر وسی چې مشکلات نشته. د دماغ غوښتنه دا و ما چې د قانون بین المللي یا مهاجر دپاره د کوم اصول نامه دی هغه مال په نظر کې نیول سره ملل متحد یا سازمان ملل متحد د کوم پریکړه چې کړی دی د هغه خبرې نظر ارزش صفر شوی دی، باید د ملل متحد په دې باندې یو تجدید نظر وکړي. اسرائیل کې د دې خبره نه منل کېږي، 120 رایه ورکړل شوی دی چې آتش بس وکړه هغه څوک یې نه مني. مثلا سودان کې همدا مشکلات شته، جنګ نه دري. پاکستان کې وایي مهاجر په دې فصل کې مه باسه، دا یو لوی جفا دی، انسانیت سره جفا دی. ته ګوره د پاکستان هوا ته ګوره، د افغانستان هوا ته ګوره، مونږ تاسو ته د زغملو وړ نه دي. نو پرېږده چې دا ماشومان او کورنۍ چې مونږ اوس په همدې شرایط کې دا یو لوی جفا دی د پاکستان له خوا نه چې مونږ د زلزله ځپلو دپاره خیمې نه لرو چې هرات کې ولیږو او هلته خلکو تر خیمه لاندې ژوند وکړي. نو څنګه کولی شو چې دلته 1 میلیون مهاجر راسي؟ خو د افغانستان کې خو دومره آبادي نه شوې ده، خو 40 کاله جنګ تیر شوي دي، 40 کاله نړۍ یا منطقه آبادي شوی دی، افغانستان 40 کاله وراني کړی او دا د پاکستان د لاس نه کړی دی او بدبختي هم پاکستان راوړی دی. په دې شرایط کې پاکستان دا کار چې کوي چې موږ ته مثلا 1 میلیون کسان لیږي چې دا 1 میلیون کورنۍ یا 1 میلیون کسان دا لاړ شي، د موږ په سره سترګه راسي. زه خپل کور خپل هغه یو کوټیم دی هغه یو خپل ورور ته قربانوم،
آماده شرایط دپاره چې 1 میلیون کسان دلته افغانستان ته راسي د دې شرایط کې هغه شفخانه ته ضرورت لري، هغه مکتب ته ضرورت لري، هغه وړکتون ته ضرورت لري، هغه آسایش ته ضرورت لري، هغه برق ته. موږ په کوم ښارګوټي کې چې مهاجر دپاره م جوړ کړی دي دا شرایط ورته برابر دي. خلکو په همدې د په خاطر داسې د پاکستان مین نه، د پاکستان خو پاریس نه دی، پاکستان خو لندن نه دی، نیویارک نه دی. خلکو چې پاکستان ته تللی دي د نهایت د مجبوریت په خاطر تللی دي چې یا اقتصادي مهاجر دي یا سیاسي مهاجر دي یا مجبوري مهاجر دي. درست، مننه ښاغلی سعادت. بیرته راګرځم ښاغلی زرمست، په دغه مورد باندې یا په دغه مسله باندې اوس سعادت صاحب ځینو ټکو ته اشاره درلودله. د نړیوالو سازمانونو البته د کډوالو په برخه کې چې کوم فعالیت کوي یا د بشر د حقونو په برخه کې چې فعالیت کوي، د هغو مسؤلیتونه څه جوړیږي؟ ګورې د ټولو نه لومبی خو دا د ټولو افغانانو مسؤلیت دی چې خپل اواز هغه ارګانونو ته ورسوي چې نړیوالې ټولنې موږ او تاسو ته جوړ کړي دي او په هغه باندې د ټولې دنیا د مهاجرینو مسایل حل کیږي چې هغه UNHCR دی او نور ارګانونه دي، بیا د هیومن رایټس واچ دی، امنسټي انټرنیشنل دی او نور داسې ارګانونه دي چې هغو ته باید افغانان خپل شکایتونه ورکړي او خپل د وضع نه هغوی خبر کړي چې موږ سره دغه ته دوه مخیزه توپیر کیږي، موږ سره بدسلوکي کیږي، موږ سره ډیسکریمینیشن کیږي، یعنی تعصب موږ سره کیږي. داسې وخت راشي چې مثلا دای محرم دی او بل دی یو د موږ مهاجرین دلته منع دي. دا ټول د نړیوال قانون خلاف کار دی. یو هیواد چې یو چاته پناه ورکوي هغه ته بیا په څنګ کې هغه ټول حقوق هم ورکوي او سکیورټي هم ورکوي. لیکن د بده مرغه چې موږ په تیرو 40 کلونو کې په پاکستان کې لیدلي دي چې یو انسان ته د نوم په نوم باندې خطاب نه کیږي، هغه ته مهاجر وي چې مهاجر اخواشه مهاجر دې خواشه، یعنی دا ټول د نړیوال قانون خلاف دی. پولیس قضاوي. بله، کور ودان ښاغلی زرمست ډېره زیاته مننه چې خپرونه کې م ګډون کړی و. دغه راز ښاغلی سعادت صاحب تاسو نه مننه چې خپرونه کې راسره اوسئ. کور مدان